اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د B92 نیوز سره زم صلاح الدین ایوبی. وګو کتونکو دا ټایم ولاړ یم زه فضیل باجول تحصیل عثمان خیل علاقه میګو شاسمه کې. د کتونکو څنګه چې تاسو ته پته را چې بل ورځ په عثمان خیل ماډل سکول ګردۍ کې یو پروګرام را جوړ شوی چې په هغه کې ډیر شي ګڼ شمېر وړو انعامات هم حاصل کړي خپل ځان ته. فرست سیکنډ ثرډ پوزیشن هولډر پکې هم راغلی. نو په هغه کې یو زمونږ سره دی ډاکټر عمر دغه والي صاحب زمونږ سره ولاړ دی. نو دغه نه به موږ یو څو تپوسونه کوو نو تاسو را سره اوسئ. نو قدرمند کتونکو په هغه کې یو زمونږ سره ځوان ولاړ دی چې د دې یو بچی ماشاءالله دی پکې فرست پوزیشن اخیستی په ټول کلاس کې په 400 کې 398 مارکس راغلي دي په فورث کلاس کې دی. نو دغه د فلار نه به موږ تفوسونه کوو نو تاسو را سره. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. تاسو را سره د ټول ناول خپل تعارف وکړئ. زما نوم لحاظ خان دی او زه د عثمان خیل اوسیدونکی یم. په ګردۍ کې اوسېږو او دا ده چې څومره الحمدلله د الله لاک لاک شکر باسم زموږ یو وړوکی بچی په سالانه امتحان کې کامیاب شوی دی او د هغې مارکس ډېر ښکلي مارکس راغلي دي، ډېر ښایسته مارکس راغلي دي. په 400 کې 398 مارکس راغلي دي او په هغه کې د استادانو هم مهنت او د پرنسپل صاحب ډېر هم مهنت او د والدین، ځکه چې د استاد سره د والدین لاس نه وي نو هغه یو لاسي دي او یو لاسي هېڅکله دغه ترقي نه کوي. نو نن زموږ د مور پلار هم مهنت او د ماشوم هم مهنت د استادانو مهنت د هغې هم ډېره شکریه ادا کوم چې زما د بچي سره یې دونه مهنت کړی چې هغوی ته نن ماشاءالله 398 مارکس میلاو شو. نو دا زه د خپل عثمان خیل قوم دغه منم فخر دی چې په 400 کې 398 مارکس ماشوم اخیستل په دې نن وخت کې او ډېر ګران کار دی. خو دا دی چې کله ماشوم د وخت د اولنۍ ورځې نه مهنت شروع کړي نو الله پاک د انسان هغه مهنت نه ضایع کوي او د مهنت میوه الله ورته ورکوي. او په دغه باندې ستاسو د میډیا ورونو هم ډېره شکریه ادا کوم. صلاح الدین ایوبي ستاسو هم شکریه ادا کوم چې راغلی او موږ له هم شاته ډېره مننه کوو ستاسو چې موږ له هم د خپل قیمتي وخت راکړو او زموږ پوښتنې له راغلی او انشاءالله زموږ څونه نور ماشومان دي انشاءالله هغوی به هم داسې دا کوو چې انشاءالله هغوی هم خو نن عمر په ټاپر دی، د سکول ټاپر دی، نو دا په مهنت دی. هر بچی هر ماشوم عمر جوړېدی شي خو چېرته مهنت وکړي او نن تعلیم داسې یو هغه دی که نه چې دا زموږ د ټولو ضرورت دی. ځکه چې تعلیم د دې لپاره نه دی چې زه پرې جاب وکړم، جاب د ښه او بد تمیز وپېژنې، د انسانیت خدمت وکړي پرې. ځکه چې تعلیم د دې لپاره دی چې د ښه او د بد تمیز وکړي، د حلال او د حرام فرق وکړي. نن کو موږ ته زموږ پښتنو ته یا دغه ولې ته په موږ کې تعلیم کمی دی. خو موږ د باجوړ تاسو نه میډیا ورونه ټول دغه تاسو راشئ د باجوړ حالات د تعلیم په سہولیات نه برابر دي. ولې چې کو زموږ ایم ان اے صاحب لاړ شي، ایم پی اے صاحب لاړ شي، زموږ په باجوړ کې هر پرایمري سکول دونه ماشومان دي چې د 80 نه تعداد اباو دی. بالکل د 80 نه اباو تعداد دی په هر یو څونه پرایمري سکولونه دي. بیا کو زموږ میډل سکولونه دي هغه هم کمی دي که نه. نو زه په دغه پس دغه باندې د میډیا ورونو هم ډېره شکریه ادا کوم چې په هغه کې خپل رول ادا کړي او دا د تعلیم مسله، ځکه چې نن یو بچی بغیر تعلیمه به دا د ټولو لپاره عذاب جوړېږي. ځکه هغه به څه ته نشې ته به ځي، هغه به څه نشه به راچوتی، بیا به د ټولو لپاره د عذاب سبب جوړېږي. خو چېرته موږ والدین استادان ټول په دې معاشره کې خپل کردار ادا کړو نو انشاءالله څنګه چې فخر عثمان خیل ډاکټر عمر صاحب دی او ښکلي مارکس اخیستی دي، فرست پوزیشن یې په کلاس کې هم دی، په ټاپرو کې دی. ځکه په 400 کې 398 مارکس اخیستل ډېره د فخر او د سعادت خبره. او زه د خپله د دې بچي کامیابۍ د خپل قوم د عثمان خیل په نوم کوم باندې او انشاءالله پر اروان نیکسټ وخت کې مې هم دا دی چې انشاءالله ټول ماشومان زه د خپلې محلې، د خپل کلي، د خپلې علاقې هغه داسې جوړ کړم چې سبا په ټوله دنیا باندې نومي، په ټوله دنیا باندې نومي. نو انشاءالله دا بچی مې رسه ولاړ دی، ډاکټر عمر صاحب په خپله هم ولاړ دی او انشاءالله زما به نور دا کوششي چې پر اروان کال کې په 2024 کې موږ د دې نه هم ډېر محنت وکړو او ډېر ملګري د ځان سره ماشومان تیار کړو چې د هغې نمبر یې ښې راشي. خوږو کتونکو تاسو خو د ډاکټر عمر والد صاحب خبرې تاسو ټولې واورېدلې. موږ ټولو له پکار دی چې موږ ټول په ماشومانو باندې تعلیم وکړو، ځکه چې تعلیم رڼا ده، تعلیم
زمونږ مستقبل ښه کوي، زمونږ د بچو مستقبل ښه کوي. نو ډاکټر عمر صاحب والد صاحب خبرې تاسو واورېدلې. نو اوس پر راځو د ډاکټر عمر طرف ته، د دې نه به موږ تفوسونه کوو، نو تاسو را سره اوسئ. نو قدرمنو کتونکو د ډاکټر عمر صاحب زموږ سره ولاړ دی، نو د دې نه به موږ تفوس کوو په انګلیش کې. دا به موږ ته د تفوس جواب راکوي. What is your name? My name is Umar. ماشاءالله. د پلار نوم دې سره Yes. جی، او تاسو د کوم ځای اوسیدونکي یاستئ؟ Garden. مندو کتونکو د زمونږ سره خپل تعارف وکړو، خو د دې نه به اوس راځو، د دې نه به اوس موږ تفوس کوو چې د پوزیشن اخیستی دی، دی په څه اخیستی دی. نو د دې نه به تفوسونه کوو، آیا دا په رښتیا باندې تکړه دی، قابل دی. نو راځئ موږ سره د دې نه به اوس تفوسونه کوو. فاکس اف باډي راته ووایي. Parts of her jism, she had cerebral palsy, English, broke forehead, patient, lips, on teeth, then taking zuban and heart, leg, garden, shoulder, kanda, chest, arm, body, hand, heart. نو دا فاکس اف باډي په انګلیش کې چې تاسو ته ډاکټر عمر صاحب ویلو. د دې نه بعد به موږ راځو، د دې نه به د حدیثونو تفوسونه کوو چې دې ته څومره حدیثونه یاد دي. نو تاسو راته حدیثونه ووایئ. So, मैं तमाम अमानों का जो मतलब तुम पर है, मैं मुसलमान का भाई हूँ, मैं शरीक करना मैंने जैसा मैं जिन की तरीका से बने. ماشاءالله ماشاءالله. تاسو د ډاکټر عمر صاحب حدیثونه هم واورېدلو. الله خوږو کتونکو، تاسو د ډاکټر عمر صاحب خبرې اترې واورېدلې. نو دغه شانې موږ ټول ماشومان سمولی شو، خو چې که چېرته په هغه باندې موږ دغه وکړو، دغه فلار، دغه ټیچر، دغه چې په ماشوم باندې خیال ساتي. که چېرته د ماشوم خیال نه ساتلی کېږي، نو هغه به بې تعلیمي طرف ته ځي، هغه به دیړیانو طرف ته ځي، هغه به داسې نور بد کارونو طرف ته ځي. که چېرته پلار په بچي باندې خیال ساتو، نو چېرته پلار په بچي باندې خیال ساتو، نو هغه به د ډاکټر عمر په شانته کې جوړېږي. که چېرته ټیچر د ګر خیال ساتو، نو هغه به د ډاکټر عمر په شانته کې جوړېږي. نو ماشاءالله ډاکټر عمر صاحب په 400 کې 398 مارکس اخیستي دي، په ټول کلاس کې فرست پوزیشن راغلی دی. نو دې ته موږ شاباسي هم ورکوو، پوزیشن ورته هم په سکول کې میلاو شوی دی. نو ډېره زیاته مننه کوو د ډاکټر عمر صاحب. دغه شان خپل تعلیم به دا جاري ساتي. او تاسو مینوالو ته هم زمونږ طرف نه عجزانه ریکویسټ دی، عجزانه درخواست دی، چېرته موږ خپل بچي دغه شانې جوړ کړو، خپل بچي دغه شانې ساس کړو، نو انشاءالله تعالی چې زمونږ بچي به هم پوزیشن والي، زمونږ بچي به هم تعلیمونه وکړي. نو ډېره مننه. نو قدرمنو کتونکو، زه د ډاکټر عمر صاحب والد صاحب ډېره زیاته شکریا ادا کوم. سبحان دا خواهش و چې موږ صحابیان ورونه او هغې ته عزت ورکړو. نو دا ډاکټر عمر خواهش شو چې کوم صحابي زموږ خواله رالی او زموږ انټرویو له رالی، نو هغې ته به موږ د خپل طرفه میډل ورکو. نو په هغه کې اولنی صلاح الدین صاحب دی، او هغه ته د عمر طرفه میډل میلاو شو. او انشاءالله موږ به خپل محنت جاری ساتو. ډاکټر عمر به محنت کوي، موږ به محنت کوو، او ټولو استادانو ته، مور پلار ته هم زما د درخواست دی چې د خپلو بچو سره محنت وکړي. انشاءالله ستاسو بچی هم ډاکټر عمر جوړېدی شي. او انشاءالله که موږ په باجوړ کې داسې بچي تیار کړو، نو انشاءالله په باجوړ به ډېره زر ښه ورځ خوشحاله او پوره من باجوړ به راشي. په هغه کې څومره ملګري دي زما سره د ډاکټر عمر په دغه کې کوششونه، دعاګانې، د هغې زه ډېره شکریا ادا کوم. او بیا خاص کر کوم ورونو چې زما سره په دې کې تعاون کړی دی، د هغې هم ډېره شکریا ادا کوم. او انشاءالله موږ به د خپل میډیا ورونه چې څومره دي، دا به مل کر کام کوو. انشاءالله باجوړ ته به خوشحالي، ترقي او تعلیم به راځي. ډېره مننه. ډېره مننه. قدرمندو یو شارټ کټ ریپورټ چې تاسو واورېدو. ما صلاح الدین له راکړه اجازت د کیمرامین عبدالمنان سره B92 نیوز باجوړ.